مثلي ما رأي العين ذي كافرانو قتل دي مؤمنانو لراخ پل دو چند دي خزرو دا مؤمنانو تا دو زرخ کاری دل نوالی دا دو زر او سو وینا رأي العين ظاهری نظر بانده ظاهری نظر او تا دا دو زرخ کاری که دل سر سری کن حقیقت کی قادر کامو کن والله يؤيد بنصره من يشاء الله مضبوطی په خپل امداد باندې چاله ری چې خوښه شي دا د دویمې توجیه دپاره به علت هم شي خو اوله توجیه شي د هغې دپاره هم کېږي ثبوت پکې نشته دی خو چې دلته کې دماج وکړي که نه چې دا دوه ډلې وې دا کومه ډله چې جنګ یې کو د الله په لار کې الله دې ته غلبه ورکړه غلبه هم علیهم دا والله یؤید بنصر من یشاء هغې دپاره بیا علت شي دا مؤمنان چا چې جنګ کو د الله په لار کې دا الله غالب کړو په دې نورو کافرانو باندې ولې وپمه د اسکا ځکه چې الله تایید کوي امداد کوي په خپل نصرت باندې چاله رہے چې خوښ شي نو دی خوښ شو او ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار امثال مخکې واقعات هم دي کنه نو حدیث کې وي فاعتبروا دین سبق اخلاق نو ځکه وي ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار بشکا شته په دې واقعا کې خامخا یو عبرت خود خاوندانو د عقل د پاره ابصار اصحاب البصیره مانسو بصیرت قلبی ته مراد ده تاکي چې عقل وي د اولول الباب او اولول ابصار په یو معنا باندې ده آلته وي دا دنیا باندې مستی او دنیا مقصد ګرځول دي په مالونو په بچو فخر کې ځکه کفر کړی دی نو دلته اوس هغه مزید واضح حقیق چې دومره پته وته لګېدله په بدر کې چالکه دا ګورې په وسلو په ډېروالي په دې ځونو نه دی دا خو دننه څه بل څه طاقت دی نو دومره ورته ظاهره شو بیا هم نه مني دا ولې نو دا اوس د هغې وجه بیانې چې دا نشه دی چې یو سړی نشه یې که نه شراب اسکلي نو که ته سرن غري کې پوهېږي نه که نه نو الله وایي دا د دنیا په مینه مست دی دنیا نشه کړې ده دنیا خپله نشه ده که نه د مال دولت غرور پې کوي دا ځان له یو نشه ده حق ته غوږ نه ږدي نو دا نشه دی ځکه کافر شوی دی او اعتبار نه اخلي فاعتبروا باندې عمل نکي زينا للناس حب الشهوات من النساء دا قران ناشنا تاريخي سره وضاحتونه کوي روس سورتونو کې به وړوکوال نه شروع کی دلته د بلوغ نه شروع کوه چې دا سړی بالغ شي کنه نو شهوت رانی بس دا د دې مقصد دی چې کله به واده کوم دا د دې ځنه شروع کو ځوانه نه دولي کلې شوه نه د خلکو ته امینه د شهوتونو سره چا څه دې من النساء زنه نه و چې بالغ شي و یې چې ته به واده کله به کوشش کوي چې واده وکم نو چې واده وکړي کال تیر نه بیا ډاکټرانو پسې ګرځي هلکه ولې بچي نشته دی هلکه له خو صبر وکړه که نه ولبنین بیا بچو پسې ګرځي دنیا کې پیسې یو ځای ودرېدل خو نشته دی که نه چېرې دغه ځای ته ودرېد ورسېدم نو بیا به ولاړېم دې نه به نه خوځم دنیا کې دا شی نشته دی بیا بچو پسې ګرځي نو چې الله ولې بچي ورکړي بیا شپه ورځ نور هم پسانی وکړي هلکه دا ولې مړه وی بچی دی سبا بزنی مدی بس خوری خواه
خزانی ولی جمع کی والقناطیر المقنطرۃ اخزانی جمع کړل شوی د سرو سپینو نه لکه اصل سامان خدا دی کنه دا کاغذونه خدایي سرټیفیکیټ دی دا اصل سامان دی نو چې پیسې وصل کړي راشي کنه نو هغه وخت کې اسونه اوس موټر چې موټر ولا واخلم دا چې نور بسونه مو غیره کیږي چې دا خپل ګاډی نو دا بخیخه نیول خیل المصوبه هغه نه اسونه نشاندار خسته خسته نو چې دام والی کنه بیا ویره دا بازار کې دا پیخنه خرسیږي کنه چې چته یو میخه والی مونږ دا به مخیخه میخه والی نو میخه و بیا چته تولی کنه واخه غواړي نو بیا ځمکې پسې ګرځي لکه ځمکه مخلم خان والانعام والحرس ډنګر او فصلونه نو چې سو پټي مټي اخلي سمېږي بس بیا پې مرګې راغلي الله وی دا دنیا ده په ځای ونه درولی ستړي ستومانه وي او همدغه سې ستړي ستومانه به ترې رخصت شي او ګټه دې څه وکړه ذالک متاع الحیات الدنیا دا څه چې دې واورېدل که نه نو دا معمولی فایده وه د ژوند د دنیا نو ټول عمر دې په دې کې صرف کړه عباس کې عمر تیر کړي هېڅ ګټه دې ونه کړله دنیا کې مستړی آخرت کې مستړی نیراش بل شی ته خیم د دې په ځای اصل والله عنده حسن المآب الله چې دې داغه سره دې ډیر خسته زې د ورتلو چا جنت ته مړ ځان لا غو ګټه نو دې د هغه تقابل کې ذکر کو اختصار نه کار واغستو نو قل اؤنبئکم سرا دا اوس واضح کیخ ایو دفم پکی کیخ روستو بدا سی ډیر ذکر کی دنیا دار چه دغا سی دنیا دار وو نو تا چه بدعوت ورکم مڑوی سی خدا اللہ خوخی ما زکی دنیا کیم دوم را کلی و آخرت کی بیم را کیخ نو زکی دوم را احتمام سر رو چه قل و تووی خا اؤنبئکم بخیر من ذالکم آیا خبر در کم تاوستا پیو بہتر سر دا غینا دا حسن المآب نمخ کی سطیر شو متاع الحیات الدنیا دا غزے باندی ادرے گا او دا ذالکم کی دا غیت اشارہ ہوگا چی دا غی سی زنت و بہتر شیخ ایم ناس شیدے جنات تجری من تحت الانہار حسن المآب وضاحت کی خواه چاہ جنتون دی چھ بھئی گی با لاند داغی نہرونا ہمیشہ بھئی پاگے کی خواه او بی بیانی ام پاک اکرلے شوے تاو مکی صورت کم بیان شو آتے میں توی دا پا دما دما تدریجن زیادی کی خواه نو دلتے اس ردا سی واقل و رزوان من اللہ دا اللہ رضا من تیاب ہم دتا حاصل شی خواه دین بلکم اجت شیر خواه روستو بور پسی ہوئی ورزوان من اللہ اکبر دا غصر دیر لوی کامیابی دا دیر لوی مقام دے چھ اللہ پاک دا تووی جزستان رضائی نور سا غواری دا دیر بہتر شے دے نو دوی دا زیم کنا دا امیل راکی کنا دنیا کی امراکی یلتب امراکی وینا للذین تقو عند رب دا متقیان لور کی تو متقی نہیں تو دنیا پرست شہوت پرست خا نہ دوی دا سنگ متقیان لور کی متقی خود تو پیا پل دے سر تور سر گرجی دو یا وخر ٹائم سمن ممی خا آتے دو مزی و نہ عین در رب ہیں آغا تیر صورت ابتدا کی ویلو دل تیم ابتدا کی تو چالکا مزی بئی خو لک صبر غواڑی لک صبر بکے خا کم زے کنے عند ربہم حالت سور بقرہ کی مجھے عند ربہم دا پا معنی دا سی دا قیامت حالت ہم دویا معنی دا کڑی وقت نو دلتا ماغا دویا معنی مراد دا عند ربہم معنی آخرت کی تا تا بدا ملاوی گی خوا نو دویا را دا سی شیطانان گندی دی یاسنش زمون پا صف کی پٹ رانے نوزی خوا چی ورگز استاز و صف کی ادرے گا مکن
چې جهنميان ځان له درولې دي او جنتيان ځان له درولې دي نو دا خو ته چالاکو اسنه چالته چالاکیو کی زمون سب کې چتون دريږي وینا والله بصير بالعباد الله پر بندگان خو ګوري حالت دا زونه چلیږي اما ته مو کولو دوکي دړاکي د نجات څومره ذریعہ دی قران کې راغونډي کا چې ما سیوا د قران او سنت نه علاوه بل هیڅ ذریعہ د نجات نشته لخه نو دلته وی دا دوکي دړاکي دې نه چلیږي بل سب کې شو درې دې الله دې ګوري کنه بل عباد معنی بی العباد چې دې وی زین بندې مګر نو زو بندې مسخه وینا دا العباد دی كم العباد والذين دوز العباد معني عباد خاصة ما كيولا ما هو تقسيمك وزد عام عباد تقسيمك ندعا كسان يقولون ربنا هذا علماء دعاء هذا عوام دعاء قورا عليكم وسيلة ديوكت لديكم قورا دی وی په دعا کې چې رب زمونږ اننا آمنا ربنا یو قسم وسیله شولا اننا آمنا ته وسیله بال ایمان یا بال اعمال صالحه رستو وای دا پکې دویم قسم شولا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار پس بخنه وکې مونږ ته زمونږ د ګناهونو او بچ کی مون دا عذاب دا ورنا الصابرین دا مزید صفات گو رہا معنی بالعباد دا دا غینا بدل کیا دا سے بندگان چا صبرناک تھی دا نور صفات گو رہا صبر کی پا تکالیف دا دی خلقو پا خبرو باندے صبر کی والصادقین رشتیا و یوم کی لیخ والقانتینا قنوت مخی منگوی مختلف معانی رازی دو تکیت پا معنی دا تابدان ہے دیا چا اللہ و تعالی رسول تصویل یا منیخ انتو قنوت دا قلی والمنفقینا خرج کون کی دا اللہ پلار کی والمستغفرين بالاسحار استغفار غوختون کی دی په پیشمنی کې دا دې زنه وره قران کې دا آیتونه شماره چې یو خدای فرض مون ذکر وشو تیر صورت کې دا اقیم الصلاة و زاحتم وشو دې صورت کې وګوره او مونږ وی هغه کې مراد اصل کې فرض مونږ دی نو دلته و سره دا تهجد مرګره کړل قرآنی کریم کې د فرض مونږ نه بعد د تهجد او د مونږ ذکر دی بل مونږ ذکر نشته یې سرو سو بعض اشاراتونه چا استدلال کړل هغه اتفاقی نه دی حدیث کې دې معنی ته اشاره ده افضل صلات امام ترمذی یې روایت راوړي پس د صلات مکتوبه نه دا صلات الليل دی دا الله ته ډیر محبوب دی او ډیر افضل ترین موز دی په نسبت سره نورو نوافل او تا مستحبات او تا سنن او تسوک سوی سوک سوی سوک سوی مختلف اصطلاحات دي د اقوامو خدا په ټولو کې علی الاطلاق بهترین موز دی دی وجنه ده اولنی مقام وګوردل تخه او شمار دینه بعد اغا اخر کې به یو مستقل صورت په دی باندې روڑی سوره المزمل دا داسې عظیم موز دی نو ده د العباد صفاتو کې روڑو خواه کو زان ده العباد و صف کې داخل اول غالی کنا نو دا کارونه بکیه مستغفرین بالاسحار نو استغفار تم بکی اشاره شو لخواه چالکه استغفار د ته سمانه شولا هغه تر پاسې د له تهجد دی وکړو نو استغفار غواړي ښه وای نه الله وی چې دغه وخت غواړي زما دا خوښ دی دا د هغه خلکو هغه شبهات د فقې چې هغه چې استغفار نه ته ګناي ښه
بہتے استغفار حقیقت نہیں خبر چی استغفار سے شہر ہے دی فوائد و گورخ حدیث کیم دیتے اشارہ قرآن کریم دا ذکر کر چی تعجد دیو کلو ہر سمر چکے ہے تحدید بدی کی نشتہ رہے اور اس تو تحدید وجہ وائی فتحجد بھی سر انشاءاللہ نور دے کے تحدید نیچتے رسول اللہ علیہ وسلم دائیو اذن عام دے کے ورکڑے دے چھے صلاة اللیل مسنا مسنا بس دا دشپی موز دو دو رکا تک آوے او چھے کلے ہوتا نساز ہوئی رہے چھے اسنے سار را باندے روکی جی نو بل یو رکا دوی در دو کیا رسول اللہ علیہ وسلم سو کڑی دی آگے نا تحدید ثابتی کی کو نا ثابتی کیا بروس تو رائشی کھا تحدید چھے چاہ ثابت کرے دا آگے سمانا دا تاسے یو باب ہونے دے کے نو دلتے تھے دا اول مقام روڑو چھے فارغ شوئے تو آجو دوکلل بیا ڈڑا واچھے ہوئے استغفار غوارا والمستغفرین بالاسحار پا دی خپل ظاہر باندی محمول دے بازو پا کتابے لی چھے والمستغفرین بالاسحار مانا دادا چھے والمسلین بالاسحار معنی تعجد ہم اس تے مراد دے آگے تے استغفار زکا ہوئے لیکن اس میں وہ قرآن الفجر چھے دسار موس کے قرآن لگ دیر وستل پکار دی پن اس بسر نور منزونو دا نو آگے تے زکا قرآن ہوئے نو دا تعجد ہم اس کے استغفار دیر وستل پکار دی دی وجہ نے دیتا والمستغفرین ہوئے نور تے مراد موس دے بعضی مفسرین دا معنی کرے دا اسحار سحریا دا رستنی سلسل لین تویخ دا دیز پوری داو گونا پا کم طریقہ باندی مسئلہ دا توحید ثابت اکرلا او دا فید آگی دا شبہ اکرلا دا اس دوی مطریقہ ہو گورا دا قطعی چی بابو نوے کھنے دا دیز این دوی مباب شروع ہو چا دا دویما طریقہ دے اس بات دا توحید گورا نو شہد اللہ انہو لا الہ الا ہوا شہدہ اللہ بیان کیا شہادت اللہ شہادت اللہ تعالی بے انہو وحدہ لا شریک لہ اللہ وی زیویم چیزی ہی کیا ویما تزما خبر ولی نمانی نو دیتا بوی دلیل وحیح او ملائکی اغیم گوائی که نو دا با دلیل نقلی شی و اولو العلم دیم گوائی که نو دام دلیل نقلی شی خواه نو اینور با کسو خورده نی خبر لطه اعتبار ور که خواه چه اللہ وی توحید ده ملائکی وی توحید ده علماء وی توحید ده او جاہل ہوئی توحید نہ دیں تو جاہل خبر آخ لے اور دا خبر ناخ لے تو پلے جاہل سے کرا شہد اللہ بیان کی اللہ پاک ددی خبرے چنشتے لائق دے عبادت ما سی وعدہ گنا والملائکتو او پدی لفظ دا اللہ باندی عطب شی مانی و شہد الملائکتو ملائکیم دا گواہی کی و اولو العلم او علماء دا گواہی کی و شہد اولو العلم علماء وی چی لا الہ الا ہو ہاں تو پکی اس دبل چھا خبر منس تر اوڑی تو ولی نپوئے گی توحید نولی انکار کی دا نمتونو تا مختلف روڑی چھتا زولی وائی چھ عیسیٰ ابن اللہ اللہ علم شریک جوڑ کردے نا بیانو گو رہا دے مسئلے قائمم بالقسط فرمیت ہوئے قیوم قیام قائمم بالقسط دا اللہ صفات دی ٹھول دے یوم آدینا دا قائمم بالقسط دا اللہ صفات دے شہد اللہ
أنه لا إله إلا هو قائما بالقسط. عدلت بدي مناسبات رولو شزم ملائكي مخلوق تي خطا کیگی خا علماء مخلوق تي خطا کیگی نو الله خو نه خطا کیگی کنا ولی نه خطا کیگی ذکر چه قائما بالقسط قائم دے ولار دے پہ انصاف اللہ نے غلط خبر نہ واقع کی دا صفت دل تو پدی مناسبت رکھا چا اللہ نہ خطا کی وہ زدہ نور خطا شو نو دا اللہ خبر ہوئی نہ مانی نو نتیجہ پخپل روح تلا چا لا الہ الا هو العزیز الحکیم قائم مانا میں تلتا مخی اکرلا دلتا بازی بیزاوی شراح چیدی آغیتم تفسیر نا خلق ہوئی خواهد جلالین شرحی تا آغیتم تفسیر نا ویخ تفسیر ساوی خواهد اپا خواه قمدغ زونو میوی بیالی که ساوی شریف خواهد اکا شریف تی خواهد سمر کفریات چی طول پاقی کی دی خواهد دیتا بی شریف ویخ نکه آغی ده دقیق دین کاری ده کنه ده ده بیزاوی او شرح ده خفاجی ده هم بیده تیره و داره چه ده نحو و سر بانده لی خب ویه بیزاوی هم دقیق سر دیر ساخت کتابی لی کلی شون راحیم اکثر دقیق سیدی خب نا خفاجی دل تو دقیق معنی کرده ده چه ده قائمم بالقس ده ده قیام پسی لکه چه باراشی کنه قام بالامر قام به قام بالقس نو دانه چې دا شی ځان لاندې کړو دی په پاسه ولاړ دی دا معنا نه ده هغه معنا سره اهتم به د دې کار اهتمام کوي الله د انصاف اهتمام کوي په خپل هم بے انصافی نه کوي امون ته وی بے انصافی مکه وای دی ته وی قائما بالقس نه لکه دا غستان مولا ویلی دا خبره نو چې فقه کې وي لا يقوم بالدعاء بعد صلاه الجنازه نو دی ویل کې کینه کینه ودري کې ما دعا وکه وای هغه کوم معنی ځکه خپل فقه معنی من درځي لا يقوم بالدعاء نو یا به استلahi معنی اخلي او یا به لغوي معنی اخلي هغه مخکې مونږ وې شریعت قاسم نه معنی خه نو لغوي معنی دا راي چې دعا لاندې کو د پاسه په ودري کې خدای لغوي معنی دا او استلahi دا معنی دا چې اهتمام بنکه نو دا درې معنا به کوم ځای نه رالخه چې ته کینه کینه ودرېږې مخه داسې جاهلان دي او موږ فقه جوړ کړي په قرآن او حدیث پوهه نه راځي زموږه وای په هغې ده کې مې پوهېږي خاورې پوهېږي په خپل فقه هم نه پوهېږي نو لا اله نتیجه راووتله ابتدا کې هم داسې ثابت کړو چې اول یې دعوه کېښودله دلایل یې پرې ذکر کړل بیا وایي وګوره نتیجه دا راووته که نه دلتم وی لا اله الا هو درې دلایل په ذکر کړل بیا نتیجه راووته چې لا اله الا هو العزیز الحکیم زورور دی دشمن سره دغه کار کوي چې دا مخکې دی وکتل چې فرعونیانو سره او مکې والو سره څه وکړل دا دواړه مثال کې ذکر کړل کنه او الحکیم تا ته څه نه وي په دې کې حکمت دی یعنی تا سره به پوه شي ښه نو دی وایي زه خو په دین روان یم که نه دین د یهودیت باندې روان یم یهودیان وایي نسوارا وایي په دین د عیسائیت روان یو نصرانیت دین موږ سره دی دا هم د الله دین دی د الله کتاب دی د الله نبی دی نو تیر صورت کې مې هم د تنبیه درکړه دلته اوس بیا ګوره ښه الله وایي هغه دینونه منسوخ شوي دي باقی دین وس نجات نشته ده ولی نشته ده وی ان الدین عند الله الاسلام اتا کو دی معنیو کی عداد ده حصر ویلی خوز بپی پویگی چو جی کم زیویلی چی قرآن ناسخ ده نور کتابونو ده پارا او دین اسلام ناسخ ده نور ادیانو ده پارا وی مونگ تا قرآن کیو خیقا دا شماره کن حال تا سو زیتیر شو دا وگر دا بالمقام ان الدین عند الله الاسلام بے شک دین چه دے نو دا اللہ پنیز دا اسلام دے
دا اسلام د دین محمدی د پاره عالم ګرځیدل دی ځکه ای خو خپل يهوديت وي کنه يهوديان د نور وته نصرانيت وي اسلامي وته نه وي حقیقت کې اغم اسلام وو خو اغي ول بل نوم ورکو الله دا دې له نوم کې خو ځکه روسو مونږ ته وي هو سماکم المسلمین مونږ چې د اسلام منور کې مونږ مسلمانان اغي يهوديت باندې روان او يهوديان نور په نصرانيت روان او نسوارا وو مونږ مسلمانان زکه چې مونږ دا جمله منلې چې ان الدين عند الله الاسلام نو په دې دا اعتراض چې جوړې دا نور دین او دین نو اوس په خپل وخت دی خدای مان چې په خپل وخت کې نو نعوذ بالله نو ته مشکل دا جوړ شو نو دا مونږ چې کوم معنا کو سره په خپل ختم شو اشکال ختم شو چې نه ان الدين نو دا وروسته سورتونو کې بیا وایي چې ورزیتو لکم الاسلام دین حدیثو کې ګوره نو دغه خیر وسره وړه چې ان الدين المرضي عند الله الاسلام الان بس خبره خلاص شو لخ هغه دین چې د الله په نيز غوره دی او د الله په نيز دین دی اوس دا اسلام دی کوم مرضي وسره لګه یا الان نو دواړه معنی صحیح دي خو دواړو معنی کې دا راغله چې زړه ادیان ټول منسوخ دا دې معنا ته سوچ وکړه دا دغه چې خلکو اعتراضات په خپله دفه دي وما اختلف اثر وسخي دا خو مخکې بار بار ذکر شو چې دا خلک په دې پوهیږي چې او دا دین دا صحیح دین دی انکار ونه کوي وایي حسد پکې راغلی دی او حسد بغاوت ته رسېدلی بیا هغه جمله راوړي ښه وما اختلف الذين اوتوا الكتاب اختلاف نه دې کړې په دې دین کې هغه کسان وو چې ورکړې شو ته کتاب مگر پس دا غنا چراغ دې ته علم معنی ښه علم وسره وو هغه باوجود اختلاف شروع کو معذور نه دي نو بیا ولې کاو وی باغیم بینه دا وجه د هغه حسد نه چې بغاوت ته رسیدو او واقع شو د دې تر منځ دا کفر دی دا بغاوت دا حسد خو سړی کفر ته ورسی کنه نو ځکه بیا کفر راوړو خان او من یکفر بآیات الله چا چې کفر کو د الله په آیتونو نو فإن الله سریع الحساب فامه کی بار بار بس موږ ځان له روبا سي په خپل پس به شکا الله دې ډیر زری حساب کوونکې ددا سړی سره قیامت پرځه فإن حاجوك معنی مسئلہ وہ اتفاقی دی پکی دا سی اختلاف شروع کو نستا مقابلی لرال دا وفت راغے دا نسوارا و تاثر پھدے کی بات سنے کئی چطوے توحید دے او عیسیٰ ابن اللہ نے دے بحث دا دے کنا نفقل سر جواب دو رکھا پس کو چرے دا دے باوجود دی تاثر بحث سنے کئی پدے مسئلہ کی دا سی اتفاقی مسئلہ کی نو فقل وتویا اسلمت وجهی للہ ما خو تابع کړی خپل ځان خالص الله د پاره وجه تیر صورت کې مته وي چې ذکر د وجهی مراد ته ټول ذات دی و من اتبعن دا صحابم ګورخه سوک چې زما تابعدار دی صفت عامه ده او پکې د اتباع چې دا وروسته ته خپل واضحه کوي دا هغې فضیلت ته مې اشاره شوله او د دین اسلام دا تسمیه ته هم پکې اشاره شوله چې دې دین د دین اسلام ولې وایي دا اسلام تو دی که نه معنی د الله د حکمونو پوره تابع ټول چرا نه کوي او یهودیانو کې دا یو شی و چې سخت تعصب به لره دومره ظالمانو که نه وی دا زمونږ ذاتی دین دی مونږ دی کې بل څوک پرېږدي مو دعوت نه نه کوو دا یهودیان اوس هم داسې دعوت نه کوي وی دا دعوتی دین نه دی دا مونږ په سیلی کړی دا د یهودیانو میراث دی وی دا دومره متعصب دی نو الله وی وته وایي چې مونږ دغه تعصب نه کوو الله مونږ دا دین را کړی دی دا په شریکه دی راځه تاسو هم را سره شریک شئ دا دعوتی دین دی
وقل للذين اوتوا الكتاب والأمينا نؤوايا كسانو تا چه ورکلی شوه ده وته کتاب او دی نور امیانو کنه چه دا سوکنو چه دا مولیانو ده نوی دا امیانو مولیانو پا شریکه ده دا دین عامه ده خاصه نده سو تاویم دعوتوایا اسلمتم کا اسلامنا کتیر صورت کم دا قبیلی کنه آیا تاسم دیتا غاڑک دے لکی سنگ چی مگو تا غاڑا یہ خیدہ اسلم تم دا غا مانا دائم جملہ آل تھویلے دلتے بیار ہو رہا فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اِحْتَدَوْا نو کچھر دیو تا غاڑا کی خود اللہ لکی سنگ چو تا تاسو یہ خیدہ بس یقین دیم ہے دائی تو مندو دا غا جزی رب تو ندی آل تو دلتے زان لے بیار ہو باسا شمار ہے قلم و تو نیسا خا معنی دا دی دین ختم دے پا دین دا یہودیت و نصرانیت وس نجات نشی منترے خواہ ہدایت پا دے کے دے خواہ وَإِن تَوَلَّو او کنا مخی ہو کرزو دار سر نمانی نو تم خواہ پکے گا دا اس رسول تا تسلی والکی خواہ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَا پس بے شکاستا پا زیمہ دی رسول تو رسول کوا انور ز پوش او دی پوش ها والله بصیر بالعباد بشک الله لیدون که ده خپل بندگان لرا دت العباد جنس ده پارکا یا استغراق ده پارکا کو خود یو کو بد دی دا تخویب ده پار ده اصل کی نو چی سوک دا نمانی کنا اسلم تم نے انکار کی تولو شو وی دی نور خبای هم شته کنا راشد دی حقیقت حال و گورا نو مکسر آغا صفات بیارا معاد کی چکم تیر گا صورت کیو خوا تفسیرم آغا دیخ این اللذین یکفرون بی آیات اللہ بشک آکسان چکفر کود اللہ پایتنو او وجل انبیاء بغیر حق دا مسئلہ تا تیر شو لخ او یقتلون الذین یامرون بالقسط من الناس دیو سر سیواک للخ چه دا انبیاؤنا بعد یو سر راغے دا نبی کار کئی دعوت چلی غم وجنی حق پرست عالم دام وجنی وجنی آکسان چاگا حکم کئی دا انصاف من الناس دا مخلقنا نفبشرهم بعذاب نلی مکموی بشیر و معنی سرا خویف کن دیخ و دیتا تحکمان وی خواه دا دوستر گیه چو تو ایسو کو تا چرگه هی وی خواه سپکاوی اللہ دا دیدا سے سپکاوی که اللہ و یستازی و بهم خواه پس زیر وار کدیتا پا عذاب درناک بانده دا سینگه عذاب درناک دا اگر دیر لوی علماء دی منزون کئی عبادتون کئی اذکار کئی وہی دے عمل تھے مگو رہا اولائک اللذین حبطت اعمالوہم دا کسان برباد دی عمل ندی پا دنیا و آخرت کے وما لہم من ناصرین او نشتی دی دا پرسو کم دادیان اس خطے گو رہا مقتدیان ور پسی روانی جنڈی راگز تی جزم مولی سے زندہ باد اللہ وی دا بطی حل تا پخفل و رستو شیخا نشتی سو کم دادی خا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ حالتا میں اتوئے چھتا پاکی بل تقسیم دے چھو غرط مولا دے اگر اوتو الكتاب سر ذکر کی ذکر پاس و مختلف اللذین اوتو الكتاب کی اگر ہوئے اختلاف خواہ گئی کنا وڑو کی مولا خود ہم رہا سرزوری نشی کہو لے اگر صرف اگر پس روانی زمان مولی سے بویلی زمان شیخ سے بویلی زمان امام سے بویلی دتوئی اوتو نصیبا من الكتاب ورکڑ شوی دوتا سبرخا دا کتاب نا دیتا اول زلوڑ بیا روسو سور نساء کی رو گیا یدعونا الی کتاب اللہ دیتا ہوگو را سی صفت تے ہوگو دی شکل تے ہوگو انہی دی صفت تے ہوگو را صفت قبیحا دعوت ورکی دیشی دیتا دا اللہ کتاب طرف تا دا پار دا دی چی فیصلو کی دا دی ترمنز پہ انصاف چالکہ دا کمی اختلافی مسئلی خوراچی پہ قرآنی حل کرنا دا اللہ پہ کتابی حل کرنا
نو دو تا گور سم یتولا فریق منهم بازی پا کلی خی سمشی دعوت قبول کی خواه او بیا مخ اڑی یو ڈلا پا دیکی وهم رزوان او دا دی مخ اڑون کی خواه دا ولی دا قرآن نو دا حق کتاب نو حق مسئلی نو مخ اڑی نو آقا زول مرز ولا بیارا بات کی خواه چالتے تفصیل سر ذکر کو سور اعراف کے بے سر سم کارو کی خواه آتا بے دا سی ختم کیو لدا سودا کنا چی دا سر سر بنیاد بے پرینک دی خواه سلور ترکو سر بیلتا بیا تردید کی نور سور بقره کی او دلتم رد کئی خو مختصر تفصیل بے آلتا بیا راشی خواه نیزالک بے انہم قالو لن تمسن النارو دا گناہونا و دا اعراض دی پا دے وجہ کئی خواه چی دی وی ہرگز نرا رسی منگتور مگر یو سور وزید شمار دلتا جواب پا بڑا طریقہ کئی خواه دا ولی وی دا وغرهم فی دین ما کانو یفترون خواه دوکا کڑی دی دیل را دی دین پا بارا که آغی خیصو چی دی دا زان جوڑا ولی زان دا سی قیصه جوڑی کڑی دی خواه نوست تخویفی اخروی گورا خواه فکیف ایزا جمعناهم لیوم اللہ رہب فیه معنی چی دا حال شکنا با دنیا کنو پا آخرت کی بیسا حال دی پس سرنگ بئی حال دا دی کلا چیز برا جمع کم دی لرا لیومن اغلام بیا مخ کی معنی بانده معنی فی یومن پا آغر وز کی چی نشتر سے شک داغی پا واقع کی دو کی داغی او صفت بلو گو رخ ووفیت کل نفس ما کسبت او پورا باور کریشی ہاریو نفستا جزا داغی عمل چی دکڑے دیخ وهم لا يظلمون وبدي بظلم نشي كده ليه نو قالت وبيا دي صحالي ده تخفيف اخروي مختصر ورقه